بسم الله الرحمن الرحیم. والمعانی الناقضة للوضوء كل ما خرج من السبیلین. پرین سبق میں سنت اودسو و مستحب اودسو ول. و سنت سے وینزل دلو سے دریزالا مخشے دے کولیتا داخل دلنا. چکلا خبیاولا سڑائی چکشی دے اودسو ارادائی وی بیا کولیتا لوس ننکای لوسوی ویزی دریزالا دا یو سنت شو. بل سنت تا دا اودسو پر شریشه بسم اللہ ویل. بل سنت شو مسواک. ٹھیکشلا و مسواک سرا یول میش چه سڑائی وکو آغا لمیز بہتر دا دے اویا و اغل منزنا سی بغیر دے مسواک نشوی وی. دغه فضیلت تا سوچ کایه په دغه عمل سک کای کی ساتو سے پنورلی زخشا ویلی دو کو دوری سے ما ویلی دو چې کی ما وڑا کو دوری وا پوستر کو دوری تر غلو وستا عمل می پکړه دا د خپل علم سره خیانت تا کیما مسله زدا کې پیغه عمل کوي عمل سے ورو ولې به د کې تو د علم انورات پاستا تو ورته درنه ناوځي ول مزمزه تو ول استنشاق او مزمزات خپل وینزل او استنشاق د پېځ وینزل دوا سنت دا ذکر شل نو دا پینځشل و مسخه د دوړې غوږه دا سپیشل وام سنت تخلیل د جیره و تام یې ذکر کړه دا تخلیل د ګوته تخلیل خدا غدا چې یو کې تو بشه دارو غلي دي چې پهلا چې دا سړای لوسینا وینځي په تختم سره چې د ورغوی د طرفینا د دواړه لوسه ګوته په یو بل شنه ناکه و لشکي ارو خصاوه پیدا سو کو دا تخلیل وشو و په بل کې تو بشه بیا دا غارو غلي دي چې کلا گردن د مسخنه سړای پرېخ شي بیا په لوسه یې بو وچای بیا دافه شیلوس ګوته مانستا د ګسلوس ګوته ورنا ناکو شرته ریکو د ګسلوس ګوته مانستا د شیلوس ګوته ورچای پرته ریکو د لوسه په ظاهر طرف یعنی د لوسه په مله طرف بنده او تخلیل نه کوله په برشه وعید دا چې خلال کیمه ګوته شونه شي پاو دته هغه ګوته توی یې ور داخله شي نو دا ته سړی ډیر ساکاسته دي خلال د ګوته دغه و تام سنت روغی و تکرار د وینځل درې ځله چې کیم اندام وینځ شي لکه خلودو کا پیزا دو کا مختا کا لوسینا دی کا پښې دی هر اندام درې ځله وینځي دا غیا سنت دی او په مسخه شه تکرار نشتا. مستحبات شه دا ذکر شل چې او دوسه کوین کوي د او دوسه نیادو کو دوام داغه مستحب شو چې ټول سروي په مسخه سره ارګیر کو او دریام دا ذکر شو چې په ترتیب سره او داسو کو په یک ترتیب سره چې کوم ترتیب قرآن مجید شروع غلا سلام دا ذکر شو چې کی اندامینا چې دعا دی هغه شوی شری په شي طرف نه کوي. بل پینځم دا ذکر شو چې او داسوی په در په کوي دی یو اندام او چاولې نه مخشه چې د بل اندام وینځلای دغه دا مطلب شو چې دا دوسو میون شه بل فعل واقع نشي. شپږم مستحب مسخه د گردن دا د پرینی سبق خلاصا وا. نو سبق میں دا والمعانی الناقضة للوضوء كل ما خرج من السبيلين. مغانی په علم فقه شه چې د مغانی لفظ روشی به د اغنا مراد سبب وي. سبب مغانی چونکه جمع دو بیا مراد وی زنه اسباب. والمغانی الناقضة للوضوء دا موصوف صفت دی. اسباب متوین کی د پورا د اودسو دا مبتدا کل ما خرج من السبیلین دای خبر کل ما هر هغه شی خرج من السبیلین چې وته د دویل یارینا مراد یو قبول او دبر. اس په حقیقت له سره دا دواړه مقامینا مقام د نجاست نه دی دا دواړه مقامینا په خپل پوک دي. نجاست د پوسنا ارکرشیجی روشی او دا قاعده دو چې یو ناپاکی یو نجاست د خپل زوی نه
ار وخوسیږي د جسم په ظاهري حصے ولګي بیا دغه نجاست چې د پوسټ نه دای ار سیر په سبیلای نه باندې دای ولګي دا نجاست چې په ناس شو بیا هیڅ بوکنو چې کله دای روت و دای سبیلای نه تر ورسید بهر طرف ته ظهور وشو او داس موت شو کله ما خرج من السبیلین دا قاعده په ذهن کې لري ودمو دغه قاعده د امام شافعی صاحب مستدل تفصیل به ورسته وشي په خپل ځای ودمو والقیح والصدید اذا خرج من البدن فتجاوز الى موضع يلحقه حكم التطهير والدم ووینا والقیح هغه پیپ چې په دشه د وینې ملاوت نه وي خالص پیپ خالص ناو الصدید اسواد سره هغه پیپ چې په ایغشه د وینې ملاوت وي پکیم پیپ چې د وینې ملاوت وشي دغه مطلب دا وی چې په د زخم شه لشکی فرق افاده روانه ده د زخم په ټیکول روان ده چې مکمل پیپ وي دغه دا مطلب چې د زخم مکمل خراب وینا و هغه پیپ چې د وینې نه خالی وي و هغه پیپ چې وینا په شی وي اذا خرج هر کله چې ووزي من البدن د بدن نه بدن یې کو و مخشه کله ما خرج من السبیلین تیر شو سنجیده استریه و سبق باریک ده چې مشهوره توجه نه دی سړی نه پوهیږي پهلا قاعده دا تیر شته چې کله ما خرج من السبیلین هغه سره او داس موتېږي او بول نه تشه متیازه ووزي او د زنانه حیث و نفاس د دوبرنا فضلا ووزي په خانه و ریخ هوا دا اس چې ذکر شل والدم والقیح والصدید وینا و د وینې نه خالی ناو و د وینې سره ملاو شو نو دا چې ووزي منال بدن یې مطلق یې چې د کیم زوی نه یو وته فتجاوز الى موضعين د موضعين اسم نکره ده دغه په سرته جمله فعلیه راونه د هغه صفات ده فتجاوز الى موضعين دا درې شیونه د بدن نه وروتل پس د خپل مخرج نه دی تجاوز وکړ تیر شل یو داسې زوی ته یلحقه چې لاحق ته اغزوی پر حکم التطهیر حکم د پوکی ہے او دوسو یا په غسل شه د اغزوی پوکی لازمه ده اغزوی ته دای ور ویډ شه لکه په لوس باندې د غاړي په زوی باندې وینا روغلا اس هغه وینا کچره د زخم په سر خو وا تجاوز یې نو وکړه بیا د اوداس نه دمو او که تجاوز یې وکړو ایسی چې تجاوز ډیره ورغوي لري په لاو کلش کې یو غنم د نیم راو کو او دا غنم د نیم راځوي په د لوس چې دا دغه حکم تطهیر شامل ده کنه دا غسل شاوته شامل ده او په او دسه شاوته شامل ده او داس موت شو خو به دا خبره په شرسي چې جمعوي په جمعي شوینه ټینګای بنسي بیا دو نه بهږي بیا هغه کېدای چې ابه په لوس سره لږی چې په لوس سره ویل شي به داغه پیسې چې داغه بایدین کې نه ده دغه رنګ پیپ دغه رنګ بل شای سترګې نه پیپ وروته سترګې کیما حصہ چې په او دوسر شه او په غسل شه وینځل لازمي دي اغه زویتا چې د سترګې پیپ یا سترګې وینا ورسه ده او داس مو شو کپنه سترګې شه پیپ وو نه چخړی وی هغه سره اپاشنا چي پېښلوسته والقيء اذا كان مل الفم وکای هر کله چې وی په ډاکه خپلو هلش کې په دغه عبارت شه د دې مسلې ذکر شله په دغه شوی اختلاف ائمه یا ذکر کو امام مالک صاحب په نسبت صرف د هغه نپاکیه په وتل سره او داس موتېږي چې عادت مطابق دو ووزي هغه نپاکی چې عام طور باندې د انسان د بدن نه ووزي لکه پیشاب پخانه او هوا د درې شي نه امام مالک صاحب څنګه صرف په دغه درې شي او داس موتېږي یعنی سبیلین لہذا وینا و هر قسم پیپ کای وغیرہ دغه سره او داس نه موتېږي د امام مالک صاحب پنيز امام شافعی صاحب پنيز باندې د مخرج معتاد کېدل خو ضروری دی یعنی مخرج خو دغه د احد السبیلین
چې دغه د عادت معمول ولا مخرج وي خو لیکن د خارج معتاد کېدل ضروري نه دي. لہذا که د مخرج نه که دغه سبیلین نه وینه ووتله نه ووته بیا یا نه متېږي. پېښ لوسته و بل مذهب چې دا د میشتو سے امام ابو حنیفه صاحب، امام ابو یوسف صاحب، امام محمد صاحب، امام محمد بن حنبل صاحب پنیز هر قسم نجاسات چې د جسم د بدن د کیمه حصے نه یا خارج شو هغه د اودس متوین کده. خواه که هغه وتل د پلیتی عادتان کېږي لکه هوا متیازه و باوله و خواه که د بیماری د وجه څخه وي. پېښ لوسته و بایدین کې وینه چې اودس متای دغه باندې دلیل د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمان مبارک تا چې لیس فی القطرة ولا فی القطرتین من الدم وضوءا چې نشته دا په یوې قطرې یا په دوې قطرې د وینې شه اودس، یوه قطره یا دوې قطرې وینه د که بدن نه ووتله په هغې شه اودس نشته الا ان یکون دمن سائلا مگر که چیرې دو وا وینه بایدین کې. مطلب دا شو چې د یوه دوې قطرې وینه چې دو دا نه بایږي دا نه بایږي. خپل مذهب پته ته ولګېده. حدیث شریف ترجمه دا شله چې د وینې یوې قطرې و دوې قطرې سره اودس نه واجب کېږي مګر دا چې وینه وبایږي. بله مسله په دغې عبارت شه دا ذکر شله چې کای چې په ډاکه خلوي بیا اودس متای په دغه باندې یې دلیل د دغه روایت نه نیوله ده چې کیم روایت حضرت علی رضی الله تعالی عنہ نقل کړه ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وو شاینا متوین کې د اودس ټهراو کړی دی په هغه شی یو په ډاکه خلو کای یاده کما قال علیه السلام ودسعتن تملأ الفم و کای چې خلو ډاکا کو دغه اودس متای په دغه عبارت شه د خشای نه ذکر شل وینا هغه ناو چې د وینې نه خالص وي هغه پیپ و ناو چې وینه ویو سره و بل کای په ډاکا خلو والنوم مضطجعا او متکئا او مستندن الى شیئن بیا اسم نکره ده لو ازیلا لسقطا عنه جمله فعلیه رو غلیه دو دغه شیئن ده پورا صفات ده اسی ترجمه ته غوړون سي و خیب یا چونکه بیان ده متوین کی دا دوسه لګیا ده و خیب یا مضطجعا باب افتعال اضطجاعا پسنګ پرتای او متکئان تکیه ده تشتور لګولې او مستندن یا پسنګ باندې یې سهارا لګولې شیتا یې ټیک یې لګولای سشیتا سداسه شیتا الا شی ان سداسه شیتا لو اوزیلا چې کچر هغه شای زنه لره کې لسقطا عنه بیا د سړی پریوزي دی غوینه. مطلب یې دا شو خیب سره استرخاء د مفصل وشي د خیب سره جوړینا سست شي قیام په حالت سره سړی نشي تم کېدله د خیب په حالت سے سړی د قیام و د توازن په حالت سے نشي استدلا چې خیب په سړی کله غلیب کېږي په مخ دای پروزي نو هغه خیب چې په ډاډه لګولې سره یا تکیه لګولې سره یا په ټیک لګولې سره یو شي ته چې هغه شای کړه لره کې بيدای پروزي دغه یا او داس موتای خو دا خیب یې نه موتای خیب په خپل او داس موتاوین کنه ده واجوړی نسوس خو په خیب شي چونکه جوړی نسوس شي وجه دادو کو دوری خو ډیره مختصره چلے دی ته کنه دا تفصیلات بیا به هدايه شي دي چې جوړی نسوس شي به د جوړې د سستی د وجنا په خیب شي ته دا پته نه لګي کې دای شي ته د مخرج نه سواتلی وی ریخ وغیرہ والغلبه على العقل بالاغماء وہ غلبہ په عقل باندې د بهوشی دی وجه ځخه والجنون جنون و د دریام شبه دغه عبارت شه دا مرفوع وي والنوم والغلبه على العقل بالاغماء ودبل والجنون د درې نواقص په دغه عبارت شه ذکر شل په ما قبل شه چې د کیمه متوین کې د اودوسو ذکر رغلا د هغه حقيقي متوین کې د اودوسو وي دو زوینا بیان د نواقص حکمی ده نواقص وضو شه دغه یادو چې اودوسو ول سړای
خو څنګه خېبېده یا تکیه ته ور خېبېده یا یو داسې شي ته خندق ته ټیک ور لګوله ده چې دی خېبېده چې که چېرې هغه شی د ده نه لرې کړی شي بیا دا سړی پرېوځي دغه رنګې که یو سړی بېهوشه شه چې په داسې حال شي چې د انسان عقل مغلوب شي چې دی سړی نه پېژني وخت نه پېژني زوی نه پېژني بیا دغه عقل مغلوب شو چې دا درې علامې پسې راشي یا سړی پاگل شي په داسې صورت شي یا اودس موتېږي اغما یوه بیماري ده چې په دغه شی د انسان په قوت شي کمزوري پیدا شي او عقل مغلوب شي جنون دا داسې بیماري ده چې په دې شی عقل بالکل ختم شي دا تعریفاتی بحر الرائق راخوستی دي د امام حسن بصری رحمت الله علیه په نسبت د نوم یعنی خیب خواه کا لشکی وی کا ډیر وی متوین کا داود صدا پیشلوستا دا یو مذهب ذکر شو په دغه عبارت باندې حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ دا صحابی دا سعید ابن المسیب دا تابعی دا دغه په نسبت د خیب خواه کا لشکی وی کا ډیر وی په یو حال شیا متوین کا داود صدا دا امیشتو سے دریم مذهب دا درمیان سے چلے دلا دا که نوم خیب چیرې غالب بیا اودس متعی که غالب نو بیا نه متعی د امام ابو حنیفه صاحب مذهب ډېر په اعتدال چلېدلی دا سوقیات تبشه و احتیاط تبشه دلیل یې دا ده عن ابن عباس رضی الله تعالی عنہ ان النبی صلی الله علیه وسلم قال ابن عباس رضی الله تعالی عنہ روایت تا چې نبی علیہ السلام فرمایل لیس علی من نام ساجدا وضوء نشته دا اخ چا باندې چې دای په سجدا شه خېبید او داس په سجدا شه چې دای خېبید خو سجدا شه خو تو غون جوړی نه چوست وی کنه غون جوړی نه کار فرماوی په عمل شوی چې خېبیه شه جوړی نه سوس شي فورا پرو بیا خو سجدا نشلا کنه نو چې په سجده شه د سترګه خوښه شلا او د خیب چونکه مختلف حالاتینا دي د هر حالت مختلف نومینا دي مشته څه خالی خیب بلی او په عربي شه د دغه خپل نومینا دي چې هغه سترګه د دراناشي به د ورسته په سارشه دران ولا روشي بیا ورسته داسې چې وی شو چې سک په کې ټشه ژغېږي اژغه دویات وروي ویره به خوجو خبینا دختم شوینه دا دغه غونډه ته میږي خیب وی او په عربي ژبه شه عربي کو د فصاحت بلاغت او بلندترین معیار بندو هغه د خیب هر درجه د پورا یو نوم وضع کړه دا لہذا دغه خیبو چې په حال د سجده شه روشي په دغه باندې او داس نشته دا حتی یا فاجعه تر دې حدا پرې چې دا سړای څنګه ولګای فانه اذا اعتجز پس هر کله چې دای څنګه ولګای استراحت مفاصله چې دای څنګه ولګای و خبيد استراحت مفاصله مفصل معنا جوړینا د سوسي استراحت که تو فی کل صلاتن ذات رکوع و سجود و که کول په هر منځ چې دای صاحب د رکوع او د سجده وي د که تعریف هغه خندو چې پیغه شیخ پلا یا و نږدې خلک یا د اواز وروي و خلوص سره خلاص شي مکمله زیخ دغه نه په دوه مې درجه شه دا زیخ هغه خندو ته وی چې پیغه شي اواز الک وي دای هغه اواز خپل وروي او غونډي د اواز نو وروي و خلیه دمر خلی خلاص شي چې غوښینه ظاهر شي تبسم په دې اواز نوي خلی خله جوړاوي خالی خلو د خندو جوړا شي اواز نه وسره چې هغه ته میشتو سے پوروش سے تبسم یاوی پوردو سے مسکراہٹ بدغه سے ورشنده خلوصه جینا قابل غور نقطه دي که سره او داس یاموتېږي ولمیز یاموتېږي زوخ سره لمیز موتشي او داس باقی وي و تبسم سره نه او داس موتېږي ونه لمیز موتېږي امام مالک صاحب امام شافعی صاحب امام احمد صاحب په نسبت د عقل بالغ المنځ کوین کی کہا نہ کہ سے وضو نہ دو دا عینی لیکلی دي و فرض الغسل دغزینا اس فرض د غسل شری شل و فرض الغسل
و فرض د غسل د لمبېدو المزمزه والاستنشاق مزمزه خولې وینځل استنشاق په وینځل مزمزه او استنشاق په اودسه شا ذکر شوی دی او په اودسه شه هغه په سنت په زمن شه ذکر دی و درې ځله دی و مبالغه نشته پشه او په غسل شه درې ځله یادي و مبالغه یادو پشه یعنی خولې په وینځل شه غرغره او په دې وینځل شه وي به د مچیږي کې چې پوسټ په ځای ترخه کو وغسل سائر البدن ووینځل د ټول بدن په غسل شه فرض شل درې فرض شل مزمزه استنشاق و د ټول بدن وینځل وسنت الغسل ان يبدا المغتسل بغسل يديه سنت د غسل دادی چې شریو کو لمبه دو کا وین کا بغسل يديه په وینځل د دوړې لوسه سره و فرجه او فرج خپل فرج کا شوزیناوی کا سړای وی فرج نه مراد دوزیشه استنجا یعنی لوسه وینځل نه بعد و استنجا یاو کو ويزيل النجاسه ان كانت على بدنه و لریکای و نجاست پلیتی کچره وا په بدن دید ثم يتوضا بیا به اوداسو کو وضوءه للصلاه د مفعول مطلق تا يتوضا فعل د پورا وضوءه للصلاه د مفعول مطلق تا یا کا وضوءه للصلاه بیا دغه جار مجرور متعلق شي په فعل پر سمانا چې اوداس وو کو په شان د اوداسو د موضوع ته چې کیم اوداس کوي اکه سم اوداس وو کو الا غسل رجلایه مگر وینځل دی شه اوداس وو کو او په وینځي دا کې تبینه خو وخت لیکلی شوې دی وخت دمرا سہولتینا نوی غسل خانے کا چاوے خاطے خندق وی یا وی خالی پردیر بدل کړی وی کچام زکا وی اے بیا دې تو پوس وجد له مستعمل ای په روش یا پمزکا پرته هغه شي چې بیا په شو وی چې تو په بیا بل موږ شي به دې پورای په وینځل از نه مستثنا کړل 14 وی کو شه د نو وینځي ثم يفيض الماء على راسه بیا ورته کوئی بو په سر خپل والا سائر بدنه په ټول بدن باندې درې ځله په سر درې ځله په ټول بدن و په نور رضاق شه بیا د خبره راغلی دو چې سر باندې چته کو بیغه نه بعد چې په بدن یې ته ای بیا په شي څنګه باندې بیا په کین څنګه باندې ثلاثن درې ځله ثم يتنخى عن ذلك المكان بیا و څنګه تشي د دو زوینا چې د کیم دوی شه د غسل وکړل فيغسل رجليه بیا به وینځي شیخ په دا ترتیب مې ځکه دا د هغه زمونه و چې غسل خانه کا چاوي خاطه وي ایسو فرشینا دی ایسو بیا داسه د چې د لمبه دوی بو تو سره تمکیږي یا نه د نووزي په نالیشه نن سبا چې اوداس کوي هغه به پښه او سره وینځي مصنف د غسل درې فرض ذکر کړل خولې وینځل چټه ټوله خولې تایب لوړې شي په ډاکا خلو او غرغړه ولا شي په تایب شي گاول په ترخه کو او ټول بدن باندې یې به تیرول په دغه عبارت سے د غسل مصنوع طریقہ ذکر شلا چې غسل کوین کی ته پچار دو چې خپل دواړه لوسینا د دغزوی راسا کلای راسه وینځي بیا د استنجې زوی وینځي بیا په بدن پکې مې حصہ کا په پالیتی وا اپالیتی پوکا کو بیا او داسو کو بیا کچره چوکی یا کونا او یا پخ پارشو بیا د او دوسه په وخت باندې پښه یا وینځي او کچره داسې زوی وو چې خاطه و بیا هغه طریقہ دو چې بیا پښه ورسته کو بل زوی ته بدل شي بیا زوی پښه وینځي وليس على المرأة ان تنقض ظفائرها في الغسل اذا بلغ الماء اصول الشعر دغه یو مسله به ورته د باسوي وليس على المرأة و نشته دو پښه باندې ان تنقض ظفائرها تنقض فعل مضارع ده باب نصرا ده نقضا ينقض نقضا یہ مصدر ده مطلب یہ ده خلاصول تنقض خلاصول ظفائر جمع دو واحد ده ظفیرتون کوسیه ته وایي لایس علی المرأة علی د لزوم د پورا دو یعنی نو د لازمه په شزه باندې چې دو خلاصه کو کوسیه خپل په غسل شه اذا بلغ الماء اصول الشعر دا شرط مؤخر ده جزاء مقدمه دو هر کله چې یبر اتهږي د وشتونه کونه ده کده شزه د سر وشتون کوسیه نوی بیا خو ټوله وشتونه و د ټوله وشتونه ولیه لمدول فرض دي یو وشتیا کوچ پوتې شو یا د یو وشتو ولیه وچا پوتې شلا غسل یې نه وشل او کچره وشتونی کوسیه و بیا د وشتونه لمدول
معاف دي. یعنی د کوسي خلاصول و د هر وشت لمدول معاف دي. او د ټولې ویشتونه کونه ته د ایبه رسول فرض دي. کایوا ولې یا پوته شلا بیا یې غسل نه وشل کوشش وکړي چې یوا ولې یا او چا پوته نشي باسای